حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کچری یو کس قرآن مجید دا سلوست الغواری سنگ چی نازل شوی دینو آغلا پکار دی چی دا ابن امی عبد قراءت مطابقی اولولی عبداللہ یو کم عمر و نابالغ لکو اغب روزان دمکی دا یو امیر کس دا خپل آقا دا قریش و سردار عقبہ بن معید چی لی دا انسانی آبادین لری دمکی پا غرونو کی سرولی دا غا اصلی نم عبداللہ و دا پلار نم یہ مسعودو لیکن عام طور خلق باغوی تا امی عبد ویلو کم عمر عبداللہ اکثر بد حضور علیہ السلام خبر یو ریدلی لیکن یو خواغ کم عمر و او دویم دا عبادین لرو او دا انسانی معاشری نبیل سیدو پا وجہ پا دی باندی خاص توجہ نکولا دا غوی بروزان دا معمولو چی سہر وقتی باید اخپلا قاچی لی سر ولو لبوت دی او آغا وقت پوری با واپس نرات دو چی کم پوری بتیار نوا خور شوی دا حضور علیہ السلام معجزہ و دا حضرت عبداللہ بن مسعود اسلام قبل اول یو ورز دی مکی زوان حضرت عبداللہ بن مسعود لری یو دو بزرگانو لی دل چی دا طرف تارا روانو او دستڑی والی دا وجنا پا مزمزر روانو او دا دیری تندی دا وجنا دا دوی شنڈی او خلق آغا اچھویو پدیک یو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دویم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا دوان حضرات کلمیز دیر آغلل نو دری دل سلامی اوکو او یہ فرمائل اے حلک مونگ دا پار دا دی چیلو پی علوشا چی مونگ پی خپل تند مڑکو او خپل رگون پی لواندکو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورک زدا سکار نکو ما زدا دی چیلو پی تاسو لانشما درک ولی زکا چی دا زمان دی بلکی دا ما سر امانت دی زدا دی مالک نیما زمو لازم یما زدا چیلو سر ولوالا یما دا پیور کولو اجازت ما تنشتا کلچ دا عبداللہ بن مسعود جواب دی حضراتو ووریدلو نو دا حس قسم خفگان اظہار یہ انک بلکہ دا دوی دا مخونو ندا ظاہر دا چی دا دا جواب خوخشو حضور علیہ السلام فرمائل خد دا سیو بکری را تا اخایا چی آغا وڑوی او پینکوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ پخواکی یوی وڑی بکری ترب تا اشار وکللا حضور علیہ السلام دا غی خواتا ورغی وینی ولو دا اللہ تعالی نمی واخست او دا غی پتا یونوی لاس راخ کلو حضرت عبداللہ بن مسعود حیران کتلو پزڑکی اویل خدم را وڑا بکری ہم پی کوی لیکن حضرت عبداللہ بن مسعود کتل چی سا وقت پس دا غی دا تا یونو نپتی زی سر پی روان شول حضرت ابو بکری صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پس مکباندی یو پرود دا پیالی پشان یو کانی رو چتک او دا پیون یو ڈک بیا آغا پیدی دوانو حضراتو اسکل او حضرت عبداللہ بن مسعود دے ہم ورکلل حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چکل ما دا واقع پخ پلستر گولی دلا نو زما یقین نرات کل چی منگا ٹول مارش نو حضور علیہ السلام دا بکری تا یونو تا اویل غوچ شا او آغا پخ پل حالت باندی واپس پاتی شو پا دغا وقت کی ما نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا اویل چی دا کلیم ما تا اویا کما چی تاسو اس اویل آغی اویل انکا غلام معلم تیو پوہا حلکی
دا د حضرت عبد الله بن مسعود اسلام نه د خبرې دو د واقعي ابتدا وا. نبی اکرم او حضرت ابو بکر صدیق د قریشو د سخت تکلیفونو او ازمایښونو نه د بچ کېدو د پاره یو ورځ د مکی غرونو طرف ته روان شول. حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه چې په کوم انداز کې د رسول الله او دا غملګری حضرت ابو بکر صدیق سره د خپل محبت او تعلق اظهار وکړ، نو رسول الله مبارک او حضرت ابو بکر صدیق د دنیا ډیر زیات خوشاله شو. د دوی اختیار او امانت داری ته یې د قدر په نظر کتل او پد کې د امانت او رښتونولۍ علامات محسوس کړل. د دې واقعین یو څو ورځې پس حضرت عبدالله بن مسعود اسلام قبول کو او د رسول الله په خدمت کې حاضر شو او دغه ورځ د سعادت مند او خوش قسمت هلک د چیلو د ساتنې نه خلاص شو او د سروري کائنات په خدمت کې ولګېدو. د رسول الله مبارک د رازدار کې دل لقب مندل. حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه بهر ورس په سفر کې په حضر کې د کور دننه او د کور نه بهر د سوري په شان حضور علی السلام سره وو. که حضور علی السلام به د شونه دوی به بیدار ویو، که حضور علی السلام به غسل کولو نو دوی به ورله د پردی انتظام کولو، که حضور علی السلام به د کور نه بهر د تلو اراده وکړله نو دوی رضی الله تعالی عنه به ورله زر پیزار مبارک په خپو کې واچولو. کله چې به حضور علی السلام کور ته تشریف راوړو نو دوی به په خپلو لاسو د حضور علی السلام د خپو مبارکو نه پیزار وښکلو. دوی به حضور علی السلام ته هر وخت کونټی او مسواک تیار ساتلو او کله چې به حضور علی السلام کمرې ته د داخلي دوی اراده وکړله نو دوی به د هغوی نه مخکې داخل شو چې سیز حضور علی السلام ته تکلیف ورنکی. رسول الله مبارک سره د دوی د نزدېکت د حالو چې حضور علی السلام به هر وخت دوی ته د کور د راتلو او د ټولو رازونو نه واقف کېدو اجازت ورکړی و. دی وجنه دوی ته صاحب السر رسول الله یعنی د رسول الله رازدار ویلی شو. حضرت عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د رسول الله په کور کې تربیت حاصل کو او وی خپل زندگی د حضور اسلام د اخلاق او عادات مطابق جوړ کړی وا او په هر کار کې باید حضور علی السلام پیروي کولا او دای د خپل زندگی مقصد جوړ کړی وو او د حضور علی السلام هر عادت مبارک به په ځان کې راوستلو په دی وجه ویلې شي. دوی د خپل اخلاق او عادات په لحاظ د حضور علی السلام سره ډیر نږدې وو. علم تفسیر او قرآت کې اوچت مقام دوی د رسول الله مبارک د مدرسې نه د دین علم حاصل کړ. دوی په صحابه کرامو کې ډیر لوی قاری د قران مجید معانی باندې د ټولو نه زیات عالم او په شریعت کې د ټولو نه زیات پوه وو. د نمونی په تور یو واقع استاسو په خدمت کې پیش کو. یو ځل حضرت عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه په میدان عرفات کې یو کس د دوی په خدمت کې حاضر شو. عرض یې وکړ: امیر المؤمنین، زه د کوفې نه راغلی یم، ما هلته یو کس ولید چې د قرآن د کتلو نه بغیر زبانی د هغې تلاوت کوي. کله چې دوی دا واورېدل نو د غصې په لهجه کې وویل: من هو ویحک، خدای دې هلاک، دا څوک کیدای شي؟ هغه په ویره کې وویل چې عبدالله بن مسعود. کله چې دا واورېدل نو په مزه مزه یې د غصې اثر ختم شو. دې پورې چې خپل زوړ حالت ته راغی بیا یې وفرمایل: په الله مې دې قسم وي، زه نه پېژنم چې د ده نه زیات بل څوک د دې حقدار وي. وی فرمایل چې د ده متعلق زه تا ته یو واقعه بیانوما. یو ځل حضور علیه السلام ابو بکر صدیق سره تشریف فرماو، د
دی دوانو حضراتو د مسلمانانو د مسایلو په باره کې خبرې کولې. په دې مجلس کې زه هم موجود ما. بیا رسول الله مبارک دی زین تشریف یوړو. مونږ هم رسول الله مبارک سره روان شو. ناګهانه مونږ وکتل چې یو کس په جماعت کې ولاړ دی او مونځ کوي. مونږ د تیاری په وجه هغه ونه پیژندلو او رسول الله مبارک لږ ساعت ودرېد او د هغه قراءت یې اورېد. بیا زمونږ طرف ته راوګرځېد او یې فرمایل کچر یو کس قرآن مجید داسې لوستل غواړي څنګه چې نازل شوي دي نو اغله پکار دي چې د ابن ام عبد قراءت مطابق یې اولولي. بیا چې کله عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه کېناست او دعا یې غوښتله نو حضور علیه السلام فرمایل اوغواړه چې څه غواړې درکړې کېږي با اوغواړه چې څه غواړې درکړې کېږي با. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خبرو سلسله جاری وساتله. ویې فرمایل چې ما په زړه کې وویل چې په الله مې دې قسم وي زبا سحر وخت یې غله زما او دا خوش خبری به ورته اوروم چې حضور علیه السلام د ده په دعا باندې امین ویلې دی. چې کله زه سحر وخت چې د دې خوش خبرې په ارادې سره هغه ته ورغلم نو څه ګورم چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانه مخکې هغه ته دا خوش خبری اورولې وه. په خدای مې دې قسم وي ما چې کله هم د څه نیکۍ په کار کې د حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه نه د مخکې کېدو اراده کړې ده نو ابوبکر رضی الله تعالی عنه زه همیشه وروستو پرېښودې یم. د قرآن په علم کې د دوی لوی مقام د کتاب الله په علم کې د دوی دومره اوچت مقام و چې هغوی په خپله فرمایي قسم می دی وی په غزا چې دا غنه بغیر د عبادت لایق څوک نشتا. د قران مجید چې کوم آیت نازل شوی دی دا غی بارک ماته معلومه ده چې کوم ځای کې نازل شوی دی او د چا متعلق نازل شوی دی. کچر ماته معلومه شي چې د دې متعلق زمانه څوک زیات علم لري او دا غرسیدو ته زما رسیدل ممکن وي نو زه به دا غ په خدمت کې حاضر شم او دا غ د علم نه ضرور فائدہ حاصل ہو ما. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چه دا زان بار کسو فرمائی لدی نو صحیح فرمائی لدی. حضرت عمر بن الخطاب دا سفر پا دوران کی اوی قافلی سر ملو شو دشپی دا تیاری پا وجہ دا قافلی دا خلق پتن لگی دلا پا دی قافل کی حضرت ابن مسعود هم ہو. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو کس توائی چه دا دوینا تپوسو کا من این القوم تاسو د کوم زین راغلی. حضرت عبدالله بن مسعود جواب ورکو من الفج العمیق فج عمیق ناد لری زینا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ او فرمایل چه دا دوینا تپوسو کا اینا توریدونا او د کوم زین اراد لری. حضرت ابن مسعود جواب ورکو البیت العتیقی دا بیت عتیق دا بیت اللہ شریف. دا خیست جواب چی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ واردنوے فرمائل ان فیہم عالما ضرور پدی قافلہ کی سوک عالم دی. بیائی خپل کستو فرمائل چی تپوسو کا ایو القرآن اعظمو دا قرآن مجید کم آیت دا طولنا لوی دی. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. اللہ پاکا غجوان دی ذات دی چی طول کائنات یہ پالی دی او دا اغن سی واخد نشتا اغن سملی او نور لخوب رازی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چی دا دوینا تپوسو کا ایو القرآن احکمو
د قران مجید کوم آیات د ټول نزیات محکم دی. حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنه جواب ورک، ان الله یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى. الله تعالی د عدل و احسان او د رشتہ دار سره د صله رحمی حکم ورکوي. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل تپوس اکا، ای القرآن اجمع، دا قرآن مجید کم آیت دا طول نزیاد جامع دے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکو، فمن یعمل مثقال ذرت خیر یرہ ومن یعمل مثقال ذرت شر یرہ. بیا چی چا دا ذری برابر نیکی کڑی وی نو آغا با اوینی، او چاچی دا ذری برابر بدی کڑی وی نو آغا با آغوینی. بیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل چی دا غن تپوسو کا، ایو القرآن اجمعو و اخوفو، دا قرآن مجید کم آیت دا طول نزیات وی رون کے دے. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورکو، لیس بأمانیکم ولا امانی اہل الكتاب من یعمل سوءا یجز به. حساب کتاب نستا سپو میں دن باندھ موقوف دی او ند اہل کتاب اور زوگان باندھے، سوک ہم چی بدی کبھی نو داغی میں و بسکی او د اللہ تعالی پ مقابلہ کی بزان د پار سوک مددگار نمومی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تے تپوسو کو، ایو القرآن ارجا، دا قرآن مجید کم آیت دا طول نزیات امید ورکون کے دے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جواب ورک، یا عبادی الذی اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. اے نبی علیہ السلام او فرمائی چی اے زما بندگانو، چا چی پخپل زان باندی زیادی او کونو دا اللہ تعالی دا رحمت نام مایوس کے گئے. یقیناً اللہ ٹول گناہون معاف کون کی دی او غفور و رحیم دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تپوسکو، افیکم عبد اللہ ابن مسعود، آیا پتا سکی عبداللہ بن مسعود شتدے؟ نقافلی ولو جواب ورکو، اللہم نعم، آو جی موجود دے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ صرف عالم قاری او عابد او زاہد نو، بلکہ آغا غٹی حوصلی والا چاق و چوبن عقل مندو، دا جنگ پا میدان کی دا ضرورت پا وقت اڑاندی کی دو والا مجاہدو. اوڑم بے مسلمان دی چاچی دا حضور نباد، ٹولن اول دا مشرکینو پڑھ لکی پوچھتا واس قرآن تلاوت کڑیو. یو ورځ مسلمان چکلا آغوی پشمیر کی کم و کمزوریو، پا مکم و کرم کی جمع شو، یو بلتے اویل پا خدے ترس قریشو، دا چان ہم قرآن کریم ندے اورے دلے، دا سی سوک دی چی دوی تے ووروی. حضرت عبداللہ بن مسعود ویل چی زبا دوی تا قرآن وورو ما، صحابے کرام اویل تا دا دوی دا پارا مناسب نئی، منگا غواړو چی دا کار دا سی سڑے و کی چا سر چی دا غد قبیلی طاقتوی. زکا کا قریش دا دسرا پا بدنیت میں لوشی، نو چی دا دا قبیل دا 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 مرست دا پارا ادریگی. نو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اویل، دعونی فإن اللہ سیمنعنی ویحمنی،
دا کار به هم زکوم او الله تعالی به ما د دوی د شر نه محفوظ ساتي او د دوی په مقابله کې به زما مرسته کوي. الله تعالی دې زما ملګری او مددگار شي. بیا هغه د چاشت په وخت کې مسجد حرام ته داخل شه او مقام ابراهیم ته د رسیدو وخت د قریشو سرداران د کعبې خوا شاته ناست و. حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنه په مقام ابراهیم ودریدو تلاوت یې شروع کړ. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. د الله په نوم سره څوک چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. ډېر مهربان الله د دې تعلیم ورکړی دی او مغه انسان پیدا کړی دی او هغه ته یې ویل خودلی دی. اغوی پر لپسې د سور رحمان تلاوت کولو قریشو چې غور کو نو اغوی ته پته ولګېدا چې دې خو هغه سوای کوم چې په محمد رسول الله مبارک باندې نازل شوی دی. دی ویلو سره اغوی پاسې دلتی زی سره د دوی طرف ته راغلل او دوی یې په مخ وهل شروع کړل. خو اغوی تلاوت بس نکه اغه ماغسې لوستلو او ملته ودرېدو کوم ځای کې چې اغه لوستل غوښتل. بیا هغه واپس خپلو ملګرو ته راغی. په دغه وخت د دوی د بدن نوینه بهېدله. خلقو چې دی په دې حال کې ولیده نو یې ویل ستا متعلق مونږ سره هم د دې خبرې یره وه. په دې اورېدو سره هغه ویل په الله مې دې قسم وي دا کافران زما په نظر کې د نن نه مخکې دومره ذلیلا او بې عزته نه وو. که تاسو غواړئ نو زه سبا هم دوی ته همدغسې قرآن اورولی شما. خو ملګرو وویل نه بس دومره ډیره ده. تا دوی ته هم هغه مقدس کلام غورولو د کوم اورېدل چې دوی نه اوروي. د حضرت عبدالله بن مسعود وفات. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د حضرت عثمان د خلافت زمانې پورې ژوندې و. د حضرت عبدالله بن مسعود د وفات وخت نږدې شو نو هغه سخت بیمار و. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د دوی د تپوس د پاره لاړ. د بیمار پر سین نه پس تپوس یې وکړ. ما تشتکی تا ته د څه شکایت دی؟ ویې فرمایل ذنوبی د خپلو ګناهونو. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه تپوس وکړ فما تشتهی څه خواهش دی؟ دی ویې فرمایل رحمت ربی د خپل رب رحمت. د حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د دنیا نه بی پروا کېدل. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایل ولن استاد وظیفی دادا کول حکم کما د کوم دا خستلو نه چې تیر سو کلونو کې تا انکار کړی دی. وی فرمایل لا حاجت لی به ما تددی ضرورت نشتا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل یکون لبناتک من بعدک دا مال بستا نپستا دلنو پکار راشی. وی فرمائل ولی ته زما د لوڼو د مختاجۍ د غریبۍ او دولګې ویره ساتې. ما هغوی ته هره شپه د سورې واقعه د لوستلو هدایت کړی دی. ما د رسول الله صلی الله علیه وآلې وسلم نه اورېدلی دی کوم سړی چې هره شپه سورې واقعه وایي نو په هغه باندې به غریبي او لږ نه راځي. او چې کله شپه شوه نو عبدالله بن مسعود وفات شه. په دغه وخت هم د هغه ژبه د الله ذکر او داغ پا آیاتون باندی لم دوا. انا للہ و انا الیه راجعون. اللہ تعالی دی داغ نرازی شی.